تاسو آنلاین فعال یاست، تاسو کولی شي د ناوړه ګټه اخیستنې قرباني شي. نو تاسو څه کولی شي؟ که څوک تاسو په نښه کړي، ناوړه ګټه اخیستنې ته ځواب مه ورکوي. د ناوړه ګټه اخیستنې شواهد لکه سکرین شاټ یا عکس له خپل تلیفون سره وساتئ. دا ښه نظر دی چې ټول شواهد په خوندي ځای کې وساتئ یا د خوندي ساتلو لپاره ملګري ته واستوئ. د ناوړه ګټه اخیستنې راپور ورکړئ او د ناوړه ګټه اخیستونکي مخ ونیسئ. ویبپاڼې یا پلاتفارم ته د ناوړه ګټه اخیستنې راپور ورکول یو ښه لومړی ګام دی چې باید پورته شي. که تاسو کولی شئ هغه کس بلاک کړئ او د دوی پوسټونه له پامه غورځوئ، یوازې دا کار وکړئ که دا خوندي وي او ناوړه ګټه اخیستونکي په غوسه نه کړي. یو باوري ملګري ته ووایه، تاسو ممکن په دې اړه ناخوښه احساس وکړئ، مګر دا ښه خبره ده چې خپلې اندېښنې له نورو سره شریک کړئ. څوک چې ستاسو پاملرنه کوي، د مرستې غوښتنه ستاسو حق دی او دا په دې معنا ده چې ناوړه ګټه اخیستنه په چټکۍ سره ودرېږي. که ستاسو اکاونټ حق شوی وي، سمدلاسه خپل پټنوم بدل کړئ. که تاسو لا هم اندېښمن یاست، یو نوی حساب پیل کړئ. که تاسو نشئ کولی خپل حساب ته ورشئ، تاسو اړتیا لرئ دا خدمت یا پلاتفارم ته راپور کړئ. که چیرې یو چا ستاسو په نوم جعلي ټولنیز میډیا حساب جوړ کړی وي، تاسو کولی شئ د جعلي حساب په اړه مستقیم خدمت یا پلاتفارم ته راپور ورکړئ چې دا کار به کوي. که څه هم خبر اوسي چې دا کار د جعلي حساب لرې کولو دمخه یو څه وخت نیسي. که حساب ناوړه یا ګواښون کیوي، د ناوړه ګټه اخیستنې شواهد وساتئ. د آنلاین ناوړه ګټه اخیستنې پیژندلو او معامله کولو په اړه د نورو معلوماتو لپاره د خوندي پاتې کېدو آنلاین کورس درخت دانش کې د ټکنالوژي ناوړه ګټه اخیستنې لوست بیا کتنه وکړئ.